د چمن پولی د بندېدو په ضد نن په چمن سره د ښار کې دغه کار بندیز د آل پارټیز او تاجر اتحاد او د مدني ټولنې فعالو تنظیمونو لخوا اعلان شوی و. د ښار زیاتره لوی مارکیټونه او پلازې او دوکانونه بند او د ښار پر سړکانو باندې د موټرانو او د عامو خلکو ګڼه ګوڼه هم کمه وه. د چمن د تاجرانو سازمان مشر او صادق اڅکزي وویل د تیرو اتلس ورځو راهیسې د چمن پوله بنده ده. د دغه پوله د خلاصولو دپاره دوی دا وخت پر احتجاجونه مجبوره سوي دي چې تر څو پورې بارډر بندې زموږ د احتجاج پایجام شټرډون به دغه رقم جاري هیڅ چاته دا اجازت نه ورکو چې زموږ پر پاک افغان بارډر باندې د بندیز اعلان وکړي. دا بندیز د تاجرانو معاشي قتل عام دی. د چمن پر پوله د تجارت سره وابسته د لغړی احتیاط سازمان مشر غوصله اڅکزی وای په چمن کې د روزګار بله ذریعه نسته. حکومت پورن د چمن او سپین بلدک ترمنځ پوله د کاروبار دپاره خلاصه کړي. زموږ د ضلع خپل روزګار باندې زموږ د لغړیانو روزګار باندې زموږ د لغړیانو روزګار غم دې وخوړل شي او بیا د مسافر غم وخوړل شي. د مسافر دلته ناشتې دلته یې پسې په مخه کې وای درځي لارې لا دبرته دا خو په لښت وي و دا خو برته سره اخیستي. د چمن او سپین بولدک ترمنځ دغه پل اتلس ورځې مخکې د افغان طالبانو له لورې بنده کړل سوې ده. چې پر پاکستاني چارواکو یې دغه تور لګولی و چې پر پوله باندې د اوښتو په مهال پاکستاني چارواکي د افغانانو سره بد وضعیت کوي، خو پاکستاني چارواکي د افغان طالبانو دغه تور نه مني چې دغه پولې پرانیستلو دپاره درې ورځې مخکې هم چمن سرحد باندې دواړو خواوو ترمنځ خبرې اترې هم وسوې. د چمن پولې د بندېدو له وجې اوس هم په سلګونو افغانان په چمن کې ایسار دي. په دغه ایسار شوي افغانانو کې یوه سپینسره مورکۍ هم شامله ده او د شنه اسمان لاندې دلته په چمن سره د ښار کې شپې سبا کولو باندې مجبوره ده. موږ سره د کومک کې نو موږ څه غوښتل هیڅ هم نه غواړو. خپل کور ته موږ پرېږدي، موږ خو کور نه دی پله کنه دلته بې عزته ناست یو په خاورو په دغه باندې لید پېدې دوا پیسې موږ سره نشته. پیسې چې موږ سره څه وي ټول خلاص شوي. موږ څه وکړو پوه شوي؟ نو موږ به څه کوو کنه پوه شوي؟ موږ به څه وکړو؟ نو بس پاتې یو بچیان هم واړه واړه مریضان دي. دیش کلنی عبدالله خان د افغانستان د زابل ولایت دی. دوی وایي چې هر ورځ په سلګونو خلک د پولې د خلاصېدو په امید و دې لورې ته راسي خو پوله نه خلاصېږي. د دوکۍ له هر ځای تر هر ځای پورې خلک راځي، وایي یو ساعت چانس ورکوي خلک یې د کوي. هغه شی پر دنیا نشته. دوری سره ولاړ شي، دوری سره ولاړ شي، ماښام هم دا ټوله شپه خلک واران نه پرې یوه خوا کلای سي. بس د باندې ورته ناستې تشنه اسمان لاندې ناستې، وایي اوس به چانس راسي، اوس به چانس راسي. له انتظار سره ټول خلک سره مړه شو. د افغانستان سره سرحدي پولې پرانستلو او عادي خلکو او تجارانو ته به اسانتیاوې ورکوو. دغه اعلان د پاکستان د بهرنۍ چارو وزیر شاه محمود قریشي د جمعرات په ورځ د کابل د یوې ورځې د دورې بعد په اسلام آباد کې د خبري کانفرنس په مهال وکړی. خو د دغه اعلان برسیره د چمن پوله نن ورځ هم خلاصه نه سوه او په سلګونو خلک د پولې د خلاصېدو په تمه پولې دواړو غاړو ته د شنه اسمان لاندې شپې سبا کولو باندې مجبوره دي. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا، چمن.